اوخ چې ښکاره را روان کړی دی زمونږ په وخت کې به خلکو اوښان په بډه کول که نه اوس چې کوم دی نو هغه شی بل طرف ته تللی دی اوس بوساړې خلک په بډه کوي سوړ محفل به تود کې دا ساړه سړي خدای به چرته لوی کې دا واړه سړي سوړ محفل به تود کې دا ساړه سړي خدای به چرته لوی کې دا واړه سړي دې نو سړو را باندې وبخل دې نو سړو را باندې وبخل دې نو سړو را باندې وبخل ټول و جنتیان هغه زاړه سړي ټول و جنتیان هغه زاړه سړي خدای به چرته لوی کړي دا واړه سړي مننه جي چای د ډوډۍ پوښتنه کړې وه چای د ډوډۍ پوښتنه کړې وه چای د ډوډۍ پوښتنه کړې وه هلته یو سړی چې به خواړه سړي هلته یو سړی چې به خواړه سړي خدای به چرته لوی کړي دا واړه سړي مننه جي ډېره مننه اے نهرولسا صبر وکړه لږ اے نهرولسا صبر وکړه لږ اے نهرولسا صبر وکړه لږ مړه چې په خوړو شي دا ماړه سړي مړه چې په خوړو شي دا ماړه سړي خدای به چرته لوی کړي دا واړه سړي شمال صاحب اوښ چې ښکاره را روان کړی دی اوښ چې ښکاره را روان کړی دی اوښ چې ښکاره را روان کړی دی کړله جوړ په بډه بوساړه سړي مننه جي اوښ چې ښکاره را روان کړی دی اوښ چې ښکاره را روان کړی دی کړله جوړ په بډه بوساړه سړي خدای به چرته لوی کړي دا واړه سړي مننه جي ډېره مننه جي اوښ چې ښکاره را روان کړی دی زمونږ په وخت کې به خلکو اوښان په بډه کول که نه اوس چې کوم دی نو هغه شی بل طرف ته تللی دی اوس بوساړې خلک په بډه کوي اوښ چې ښکاره را روان کړی دی اوښ چې ښکاره را روان کړی دی کړله جوړ په بډه بوساړه سړي خدای به چرته لوی کړي دا واړه سړي یا سالکه ګوره د سرو هم نه وه یا سالکه ګوره د سرو هم نه وه یا سالکه ګوره د سرو هم نه وه خخه په ځیګر کړله چاړه سړي خخه په ځیګر کړله چاړه سړي خدای به چرته لوی کړي دا واړه سړي اوس د زړه ټکورولو یې که نه یې کله کله د خندلو یې که نه یې چې زما د مخې وخاندې رقیب ته سوچ کوونو د وجلو یې که نه یې او د اغیارو په کوڅه کې اوړې راوړې دغه ځای کې د راښکلو یې که نه یې او چې پښتو مې د انګریز په بیس کې وایي چې پښتو مې د انګریز په بیس کې وایي نو سم کلک کلک د چیچلو یې که نه یې چې پښتو مې د انګریز په بیس کې وایي نو سم کلک کلک د چیچلو یې که نه یې او په ځوانۍ کې د شپېتو شولې سالکه دا بیس
جامې زه یادوم په دغه کې نه یادوم چې پښتو مې د انګریز په جامو کې وایې نو سم کلک کلک د چیچلو یې که نه یې او د دې کلک کلک چیچلو نه هم ځان له سمانه وه د افغان صاحب او په ځوانۍ کې د شپېتو شولې اسلمه په ځوانۍ کې د شپېتو شولې اسلمه نو اوس وایه د ویشتلو یې که نه یې په ځوانۍ کې د شپېتو شولې اسلمه نو اوس وایه د ویشتلو یې که نه یې او ته اوس هم زړه پښتو کوې سالیکا ته اوس هم زړه پښتو کوې سالیکا بیخي غر ته د شړلو یې که نه یې ډېره مننه جي چې د نفرت ځای وي نفرت پکار دی چې د نفرت ځای وي نفرت پکار دی ګنې نو هر وخت محبت پکار دی چې د نفرت ځای وي نفرت پکار دی ګنې نو هر وخت محبت پکار دی او شاکر صاحب د خودکشۍ نه شهادت غوره دی د خودکشۍ نه شهادت غوره دی له دې حالاتو بغاوت پکار دی د خودکشۍ نه شهادت غوره دی له دې حالاتو بغاوت پکار دی او خپله انا کوي نو تا یادوي خپله انا کوي نو تا یادوي پښتو په دوی باندې محنت پکار دی خپله انا کوي نو تا یادوي پښتو په دوی باندې محنت پکار دی مننه جي او بیمې خو ټولې دي د مرګ سره جا بیمې خو ټولې دي د مرګ سره جا ماله په ژوند باندې راحت پکار دی بیمې خو ټولې دي د مرګ سره جا ماله په ژوند باندې راحت پکار دی او ستا په یادونو باندې سترګې وینځم ستا په یادونو باندې سترګې وینځم څه خو د مینې کرامت پکار دی ستا په یادونو باندې سترګې وینځم څه خو د مینې کرامت پکار دی او د علمیت د کار په سر سالکا د علمیت د کار په سر سالکا کله ناکله جهالت پکار دی